الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اولین ہم آخرین دے پاک رسولان، فصل خدای بہترین دے پاک رسولا، مرتبہ لرد ہر چان بولندا، ہم امام المرسلین دے پاک رسولا، رب ستایلی دے قرآن بانتے کورا، پتوہا پریسین دے پاک رسولا، وشپی بپ محشر دگوننگارو، ڈیرو مت پاندے مین دے پاک رسولا، دخائیس مثال نشتا پاترینو، بے مثال ڈر حسن دے پاک رسولا، کائنات کد ہر چن بے شانا، خدای تعالی تدیر قرین دے پاک رسولا، رجملی الحادی میں تیتل خوارن، زخمی زڑلمی تسکین دے پاک رسولا، اے زخمی زڑلمی تسکین دے پاک رسولا، یار زما ڈیر حسن دار دے خدای گواہ دے، نبیانو کی سردار دے خدای گواہ دے، خیس دا خیس سنی نشتا پہیچ لورے، دمرخ کلی رخسار دے خدای گواہ دے، مرس پکمئی اخلی رنات یار لمخا، دیر بے حد جل ودار دے خدای گواہ دے، عجیبا لری زلفان سترگی خو مارے، عجیبا لری زلفان سترگی خو مارے، د زخمی زړونو قرار دے خدای گواہ دے، کل خوبانس دا کشس پین جمالنا، خکلی توستکر دگار دے خدای گواہ دے، رجملی امیدوار دا شفاعتیم، پو محشر کی چے غم خوار دے پاک رسول دے، یا سر باندے یہ والا تا گستاخ مت نبی دا، والا قدیانی دا غزی والا قدیانی دا، والا قدیانی دا غزی والا قدیانی دا، سر باندے یہ والا تا گستاخ مت نبی دا، والا قدیانی دا غزی والا قدیانی دا، رنگی دا انسان نوی داوی تنا پوات کوی، توہین مدا نبی کوی، توہین دا رسالت کوی، توہین مدا نبی کوی، توہین دا رسالت کوی، پیتنی ترینا خواریگی پو اللہ چلانتی دا، والا قدیانی دا غزی والا قدیانی دا، سر باندے والا تا گستاخ مد نبی دا، والا قدیانی دا غزی والا قدیانی دا، والا قدیانی دا غزی والا قدیانی دا، یخ عزتن باندی ختمنا پوتو لکے،
خلق پسړونو باندې ختم نبوت ولیکئ چې مبچ کله را لوی شي بیا خدمت کوي ورته ذهنونو باندې ختم نبوت ولیکئ چې تلاوت کوي اول نظر په دې ملګي په خپلو رحلونو باندې ختم نبوت ولیکئ د یونیورسټي او د سکول د سټوډنټانو ته وایم په کتابونو باندې ختم نبوت ولیکئ که تاسو غواړئ برکت مې په کورونو راشي په دیوالونو باندې ختم نبوت ولیکئ چې د منکر نظر پې لګي او پې اور سوځي په هر ځایونو باندې ختم نبوت ولیکئ مخلص عثمان وای وصیت وکئ مخلص عثمان وای وصیت وکئ چې مړ شو مونږه زمون قبرونو باندې ختم نبوت ولیکئ